قدرت دا کارخان چې مونږ ورته دنیا وای یو عجیب تماشا ده. دلته څوک په رڼا کې لار لټوي او څوک په تیارو کې بې تپوسه روان وي. زما چېلی دا په تاسې چلو شو مخکې ورک شه. دا خو په رښتیا د کار نه وته دا خو په رښتیا لیونی شوه. چیلی خدای د غر کاکا چې ته به چېرته یې بابا ته بس هم چې مالته مرګل سر ګډا کوله چیلی را نه ورکه شوه. دا چیلی پرېږده. وا مونږ نه ټول فصل برباد کړو او ته یې چیلی پرېږده. ګورې زه ته هم چې دا چیلی زما ده. دا چیلی ستا ده؟ او دا شپېلی دې د چا ده؟ ګورې زه فضل کړه ته نه اورم ښه کړه تو زه ته هم دا چیلی زما ده. دا خو دې ډېر سخت ازمېښ کښې واچولم. ګوره دا فیصله به اوس زمونږ د پټي مالک کوي. د خیره نو د خیره زه چې ځو فیصلې له زه چې ځو به ستا هغه پټي مالک کوم چې سمدا لکه د تارو جبې ټینګه څو څو ځله مې پوه کړه چې دا کچه مڼې مچوکوه او ته بیا راغلې د اسمانه پورې دنګې ظالمه او ګرم غلاګانې کې. ګوره چې بیا دې داسې چلو که نه نو دا لاسونه به درنه پرېږدم. خدای دې خر کسان ده دا جی چیلی ده او دا د چیلی مالک ده. اوس به فیصله زه کوم او سزا به تاسو ورکوئ. دیله به داسې سزا ورکوم داسې سزا ورکوم چې راتلونکی نسل به یاد ساتي. څنګه سزا به ورکوئ؟ د دې دا سزا ده چې دا به د سهار نه تر ماښامه پورې زما مخامخ ولاړئ او زه ماته ګورم. داسې وخت وی نو دومره آسان دي کتل څوک چې به نو باسم کتلي چې باته درکړم ځان پوه کړه چیلی راکړه ونې راولم ده پسې څوک ځوان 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 څه چې پهلوان هم راوله مونږ خو چیلی نه درکوو. هلکه ته ډېرې کړتې کې ځم راکړه چیلی وګوره ورته زما ور پسې چڼیاګانې لیدلي والله که چیلی درکوم ته پوهې که کنه ته پسې نه پوهېږې زه پسې سپینګل راولم. خبر خو را سپینګل یار بس یو خبره ده په سزا کښې نرمي. ما یو د مغلي اعظم باچا لیدلې وه او یو مې ستا ولیده. یار انځرګله خبره دا ده چې زه هم د دې جنۍ نه خو دا جایداد دا د مالټو دا باغ دا د مڼو دا باغ دا هر څه قربان کړم. ولې چې دا هر څه خو مونږ په خپل لاس نه دي ګټلي که نه مونږ ته خو د پلار ګټه پاتې شوې ده. او دا جنۍ څه وه یار خو بالکل د پنډزې ګولۍ وه او خلک په ګوتو ګډو خو دا نشم برداشت کولی چې د کلي خانان دې زمونږ په پیزو قبضه وکړي. سپینګلا سپینګلا تو هر وخت د مرچکو په سټه باندې ناست یې سل ځل مې پوه کړه چې جنګ جګړې بالکل مه کوه. ګوره کنه تا ته پته ده چې زه دا جنګ جګړې نه خوښوم او بیا دې خبرې نه هم ښه خبرې چې مونږ د دې کلي د خلکو په غلا او په دانه باندې وخت تېروو هم د دې خلکو نه مه خورو او څوک چې یو ځل د چا په تالي کې روټۍ وخوري بیا په هغې کښې سوری نه کوي. یا سرکوزیا سرکوزیا امن امن مشرا ټول عمر دې میلوګانو ته او بیزوګانو ته چل خودو خودو سره نن انسان هم تا ته ځناور ښکاري. نن هغوی زموږ جې په یوازې لیدو نه چینه یې چاره کړه سبا به زموږ جینه په کور کښې هم کېنی شي. دې منې که بابا چې ما سره داسې خبرې نه کوي قسم پختې که ما ته چا په بدو سر وکته نو سترګې به ته نه باسم. او دا خو ته وه لیونی خو ستا بابا د کلي خلکو نه راته سپرګان جوړ کړي دي. څوک چې زموږ دیرې ته یا زموږ مال ته په بد نظر وګوري نو زما په نوم ونه لاس خپې پرې کوي. یا سپینګلا سپینګلا دومره غوسه ښه نه ده لکه سړه خوره خوله به دې سوځي. ساړه خورم که نه ځکه خو ګرمې وه اوس دا زما په کار کې سه داونې سه زه ورځم چې د لیونی چیلی راولم. ورشه بابا چېرته مونږ ته کارونه ګوري وکه مکلې
بیکار سڑے بچارا پارا سکار گوری پکلارا کینا دا خواہ سے خوش ہے دا بارے ٹٹو دے چیلے خود دے زینستا ہے غم نشی بوتلے کم چستا پا پیدائش پانے خوشحال شوی دی واپس لارشا یو بازار خود خودے بند کرے دے ولی را بانے دا بل بازار بند دے رہوم دا خپل زان خیر گوارا دا سنوی چی دا کلی ما شما سا پا کپرے باندے فوٹبال شروع کی او که ده زینه بچ لاره نو زان تا سپیلنی لوگی که ولی چی ده نظر شوه زکه خود دل تر اغله دلبر خان رشتی آوائی که نا پسر خود انور زلیگی خو اکل ده جوڑ سترگ سر تلی ده خیلی چه سم سره تام خبری زکی اکب گرد رو حیر شچی ده تمتای نناوڑی بچے نا وقت شو او تر اس دل بار رانو او کنا مرگی دی دا خزم ویم خزب حال تور شما ولالا بوی نم خوش لیشی ٹونگی والی دی پتہ دا بے مطلب خوز خرم نو پسوری کوما اصل کی خبر دا سی دا چی ما دا دلبر خان پا پردہ ماندی دا سی او پردہ ہونتی چولا خدا مردو دی زمو سلار شما ولی چی نوقت شو اور لالا بزال تو بینا ما زبا لار شما مردو دی اسلام علیکم اوف زما خیل دی اسمان بابا جی مانا سزا را کولا زنگول می خوشو یار این زمان جو اسمت دور اللہ جا مارے کنا بمونگا چیم نوقت والا صدر جا چیزو او دستگیر دې ستاسو د خانانو کورونه تل آباد ساتي چې زموږ د غریبانان پہ پای ګوره کنه بچي که سپین ګل تا سره څه زیاته کړې وي نو دغه په ځای زه تا نه معافي غواړم نه نه کاکا که ما سره ستاسو لحاظ نه کنه نو قسم په خدای چې ما د سپین ګل پنډې ماتې کړې وي نه نه بچي داسې مه وایه ګوره کنه تاسو خو خیار خلک یې که یو رزیل شي نو بل لا پکار ده چې غلی شي بابا نور واچو نه نه بچے زما خوا تا خنور چے نه کیگی دل بر خان تا واچو نه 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 بس کاکا گورا ما اوس کرے کنا بیا برازم دروازہ پما اوس سلی دا او ان شاء اللہ تعالی خپل کور دے بولے نه بچے تاس تا خپل کور دے زستایم دا کور ستا دے زما دا کور دروازے ہر وقت دا پارا پرانستی دی بچے ہاں بلا خبر دادا کچری چیلے کا دا پانو مانو ضرورت شی کنا پوشی کنا نو بس سلیرش گھنٹے با باگ کے ناسیم آل تا رازا او پانی دی او سگنے منے چی زمان کمی دی کرنو آگا تک کسری سری او دان دانا چیلی دی نو زار لبا منے منے امروڑے او نو لاؤ کنا بچے یو دو پورے منے امروڑے گا جی لگ دا صحت خواہ امام داوی چی لگ صحت دی خشی ہاں لارو دخ دے خواہ دو بچے بخودے میں سپارے لے ولی ونه دو بیل ما خوصا لحاظ خاطر کوا کنا ولی ما با میل ما جب کنو گلو سا پا قبل اگر ما پیالا خلیتا کا گنانگارا با کزا غریبا شو خواخا بچه غصا کیا گا ما گورا کنا زو غصتا پا خوشحاله ما بچه ززما جس کار مزدوریو کما او اینه چی چیلے پردی فصل تا پرینه دیگوره نبزی بابا نبزی سو مجھے تما کمک لگانے کا نا نو اللہ دام رنے ما آو اللہ دے دخت اکل در کی لورے سما خود خدا نے دل دا سوالی دوا کا والا لا خدا با ہر سٹی کی او اورشتہ دا غرندار متعلق خود رات سنوی ہاں بابا شو
څومره چې جنم دومره خبرې کوه ولې چې ماشوم زما په غېږه کې لوی شوې پوه شوې که نه زه ستا ته دا څنګه وایم چې لیونۍ زما خوښه ده تا چې څه وی هغه دې وې او لاله ما سره په کالج کې یو جینۍ ده ډېره ښه جینۍ ده او نوم یې نرګس دی او ما سره ډاکټر کورس هم پاس کړی دی کورس یې پاس کړی دی او هلکه یې درګونه ستا هغه کوم کورس پاس کړی نن سبا یار یاره جی بس الله پاک دې زما معشوقه نه ده نظره کوي نن سبا په دیوال باندې سپیا کو تپلو کورس پاس کوي لکه بالکل ماڈرن شو ہے لالا جات را کا چلاڑ شو ہاں ہاں تب انہیں نہیں پتا ساتھ کم سے تیری کی تو بازان ہر طرح سے کہنا سنو ملے نرگس ہاں نرگس السلام علیکم وعلیکم السلام ڈاکٹر سلیم کو نہ دراغ لے کل ہی نخرا گلے دے خلا اسپتال تا نہ دراغ لے او دلتا دلبر هغه ورځ مته سر تیز خبرې کړې وې کنه زه تا نه د هغې معافي غواړم د کومې خبرې معافي غواړې لیونۍ تا ته څنګه پته ولګېده زما نامه لیونۍ ده که ستا نوم لیونۍ دی نو خدای خبر چې دا نوم د کومې زمانې نه زما په زړه باندې لیکلی شوی تا ته پته ده چې ماته څوک لیونۍ وایي نو زه ورپسې کاڼډ را اوچتوم خو خدای خبر چې ړومبې زرمې ولې کاڼې ته خیال نه شو لاس پسینه ده ولی چې په زړه لګېدلي څوک په کاڼو نه ولي خوب راته تا خولو او انتظار به زه کوم د انتظار په ورو به دې زه کله ونه سوځوم لیونۍ خو بس دومره صبر وکړه چې زما د کشر ورور د سلیم واده وشي نو بیا به زه خپله مور ستا کور ته در ولېږم د الله ډېر شکر دی ډېرې لرو ځناور او خپل څاروي لرو خبره کوه سپین ګله چپلې ما ویل مشر کاکا چې میوا پخه شي نو دې د لاس لګولو دونې نه په جولۍ کې راغورځارېږي د دې دپاره چې بوج یې ونه نشي زغملی ورسېدم ډېر ښه پرې ورسېدم خو بچو زم د سن صفر مداري ما د پلار نیکه کسب نه دی ونه چې څومره زړه شي عمره جرړې مضبوطې شي پاتې شو دا بوج خبره نو د میوې بوج سره د ونې ملا نه ماتېږي څه پوه شوې خوښه ستا خپله ده مشر کاکا ما خو ستا لپاره ویل چې اوس د لیونۍ بوج د سره کوس کې واوره سپین ګلا زه یو ډېره دار مداري یم او ته زما د ډېرې یو سړی زه په خپلو معاملاتو ډېر ښه پوهېږم چې سر سلامت وي نو شملې ډېرې دا سوچ اوس سما کر دی ستا نه که بیا دې داسې خبره وکړه نو پټه به دې تړند کړم ښه کاکا جی نه به کوم خو دومره یا ساده چې خپله شمله به زما په سر کې دی ګولې چې زه هغه مدارېږم چې خلک په ګوتو ګډو په ګوتو یا بابا د سپینګل مان څه بوج پروت دی چې ملا یې ماتېږي او بیا تا نه شمله م غواړي خو ګوره بابا چې خپله شمله ور نه کړې سر یې ګنجی دی اوبه خوېږي تا نه او که ستا شمله په ځمکه باندې پرېوته نو ګورنګو ستا لیونۍ به بیمار کمړه شي نه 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 لیونۍ نه اوښکې پاکې کړه لیونۍ هسې نه چې سما صبر دستر گو پلار سما کی روانم لوند کی خود فکر مکو بچے سبق پلا شملا پٹیر سوچ بچا زوان پر سرک دما بابا آو بچے دا کم سوچنے کو ڈوبے بچے چاہیے اخی شو گورا ورتا او تھاڑو خبر نہیں مرغی تا بچی مې د چکر د زامن سترګې سری ویني او مخ باندې سوچونه وویني نو پوه شي چې زامن څه غواړي نه نه مرغی داسې څه خبره نه ده ما خو هسې ګوره بچی زما نه خبره مه پټوه زه ستا مور نه پلار هم یم ستا خوښه بچی زما خوښه ده مورې ما یو جینۍ سره مینه کړې ده او هغې ما سره د واده اقرار هم کړی دی تا اقرار مکو بچی رور دې هم زلمی شو
او لخیره ډاکټر شلو زب تاسو ادواړو واده پتا ډنګ نو باندې بچي کومه چې ټول کله یادو ساتي بچي وا مورې زنده باد هر سړی لدی الله تعالی هم تاسو مور ورکی لکه څنګه زمون دا مور دا مورنګ سي چل دی چل ول نه دی ما هی وګوره سمرا کله موسم دی سٹڈی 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 یو تی چې کتاب نه مخ نه نه امتحان پر سر را روان دی چې سٹڈی نه کوم څه وکوم او هو امتحان را روان دی ته سلا خو نه را روان دی چې ته دومره یریږي ته خو اډو بالکل نه یریږي ما ولې سبق نو باسي اوس په قلاره چپ چپ کې نه او هو تا هم نه بغیر ستا د مخ د لیدو نه خو ما ته دنیا نه ښکاریږي نو تا ته ځمکه څنګه ښکاریږي سمکه ته څنګه کوم دلبره ولې چې نور ته څوک نشي کته کته نور ته نشي کته نو زه خو ستاره سپوږمۍ په شان مخته کتی شم که نه که دا سپوږمۍ نه وي نو ته بیا چاته ګورې داسې مه وایه لیونۍ بېلتون د مینې امتحان وي ستا بېلتون به ستا دلبر مړ کړي دې نه مخکې سمه وایه دلبره لیونۍ دنیا یې رولی شي راځه راځه انزرګولا پیسې اسره نن سبا ډېرې شوې دي ځکه خو زموږ خیال نه کوي د پیسو مور مړه شوې ده مور بیبي تاسو ته خو په خپله پته ده چې اخر ماله پیسې د کوم ځای نه راشي زه خو د محبوب خان سپایي یم دلبر خان راله کله نا کله څه خرچه مرچه راکړي نو ټایم پرې پاس شي هم په دې خبره خو زه خپل ځان پوهول غواړم ما چې نن سویم ورځ وشوه چې ته کورته راشې او دلبر خان کورته نه راځي والله به بالله که ما ته پته چې هغه کوم ځای وي ما ته پته نشته چې هغه د شپې کوم ځای وي او د ورځې کوم ځای وي تا ته د هرې خبرې پته دی انزرګوله ستا پلار نیکه دې زه نه مخ وړلی دی او بیا زه تا د خپل زوی نه کم نه ګڼم ما نه خبره مه پټوه ما ته صفا صفا حل ووایه که تاسو نه غاړه خلاصوم نو دوستي مې ګریوان نیسي او که چېرې دوستي پرېږدم نو دنیا را باندې لعنت وایي که تاسو ته غلطه خبره کوم نو ضمیر مې له معاف کوي د ضمیر اواز د سړي لپاره مرګ دی دلبر خان که ستا دوست دی نو زما زوی هم دی ستا د مور په سر قسم وي چې ما ته به رښتیا وې قسمونه مه راکو مور بیبي قسمونه مه راکو د دې کور دنګو دنګو دیوالونو خو زموږ مشرانو له پناه ورکړې ده زه د دې کور اوسېدونکو سره هېڅ چېرې غداري نه شم کولی رښتیا خبره دا ده چې دلبر خان د مداري کاکا لور لیوانۍ بسې تللی سلام کوم بی بی مداری خپل گیا چا پیرا او گورا که سر دی اوچت کو او ٹوپیا با دی غرزی گی زما نظر پا آغا دو گز از مکد بی بی چه ده هر انسان پا نصیب دا ما چه کلام دا سپوگمه رانا پا خپل کور کلی دلی دا نو سپوگمه تمی ندی کتلی زان تمی کتلی دی زان تمی کتلی دی بی بی نو بیاستا دا کور یو بیزو پا تالاب سپوگمه لی دلی دا تا دی نمخ کچا تالاب تا ٹوف کی تو ورشا او وی تالا زستا سو په خبره پوه نه شوم بیبي تاسو ویل څه غواړي ای بیزو د انسان په ځنګل کې زما زوی خوښ کړی دی ولا نامه لیونه ده او اوس په زما زوی لیونه دی دا څه وی بیبي لیونه بیزو نه ده زما روح ته زما ځان ده زما لور ده زما پستر کې خوږی کی بیبي همدا خو زمې مداري چې تاسو تعالور او چې تاسو زما زوی تاسو چې لوري خويندې و دوي نه په داد کې و سره بیزوګان او ماران ورکوي او مونږه واسره زمکه او جداد ورکاو ځواني نادان وی بی بی که زما لور غلط قدم اوچت کړی دی نو ستا زوی هم ور سره برابر ګناهګار دی اغل هم سزا ورک بی بی کلی پکلی اوی اوی دانه پس کړه دواله مداري ته تم را کم کل خونی چې پدې خبره نه پیږي چې دنیا هر سړی خښته ما خوینی نو بیا خپې خوېږي ته ټیک وې ملکه مونږ مداریان درې زګ دانه پس کلی پکلی سروهلی بروهلی ضرور ګرځو خو د دولت په لالچ کې خپل عزت په داو نشو لګولې د دولت کوم شیشه چې نن تا ما ته وښودله په دې یوازې زمانه
زما د ټول قام سترګې دې پرانستې. او یېرېږم داري کله ستا مړی په اوږو باندې پروت وي دنیا بر باندې حالت وي او ځمکه به درنه ځای نه درکوي. پناه ورکولو والا خو هغه لوی ذات دی بیبي چې تې پیدا کړې زه پیدا کړم او دا ټوله دنیا یې پیدا کړې ده. ولې ته فکر مه کوه بیبي هغه وخت راتلو نه وړاندې وړاندې به زه خپله لور ختمه کړم خپل ځان به ختم کړم خو د خپل قام سترګې به چرم ټیټې نه کړم بیبي چرم ټیټې نه کړم. نه بیا ورځمه داري خو دومره یاد ساته چې کومه جولای په خیرات به نه ډکېدی شي هغې له موږ خیرات ورکولی شو په کور کې ځای به نه شي ورکولی. نه نه مالکې دا ظلم مه کوه تا ته دې ستا بادشاهي مبارکه شي او ما ته زما غریبي زما غریبي یېرېږم چېرته ستا د واده نه انکار ونه کړې که نه لېونې او ټیټ بیا د کلي په کوڅو کې پلورس تماشا کول واله ته یو غریب دی لور به ستا مور څنګه قبوله کړي. یو خوا دولت دی عزت دی او خانی ده او بل خوا مینه ده محبت دی او ځواني ده او بیا د ځوانۍ نوم د لیونتوب دی لیونۍ او که ستا دپاره ما ته چا لیونۍ وویلې نو قسم په خدای دی چې خوله به یې ښکل کړم لیونۍ. ستا په خوله خو میدبار دی دلبره خو څه وکړم د مینې د انجام نه یېرېږم. مینه د انجام پروا نه کوي لیونۍ قسم په خدای دی چې مړ به شمه خو ستا د مینې نه به انکار ونه کړم. نه نه پوره خو صرف زه په نامه لیونۍ یم یېرېږم چېرته دا خوشحالي مې په رښتیا او لیونۍ نه کړي. زړه دې قابو نیسه لیونۍ او د هغې ورځې انتظار کوه بیا به ټول عمر موږ یو ځای یو. دلبره تا زه او دا لفظونه یاد ساته که چېرې زما واده تا سره ونه شو نو دا مخ به بل څوک په بنارسۍ کې ونه ویني ونه ویني. هغه که څوک ویني او که نه ویني خو د نن نه پس تا سره به ما هېڅ څوک ونه ویني. ښه دا ته څه وایې زرګله؟ زه ټیک وایم دلبر خانه ته به ما سره نن یو لوس کړې یا به ته لیونۍ پرېږدې او یا به زما دوستي پرېږدې. بس د دوستۍ په نوم د جدای دومره لویه سزا مه راکوئ زرګله. په دې زړه کې خو مخکې نه اور بلېږي بیا ته په تیل ولې اچوې؟ خپل زړه خو دې د مینې په اور باندې سوزولو دلبر خانه خو دا هغه زړه هم در سره څه فکر شته کوم چې شپه ورځ ستره سلامتۍ دواګانې غواړي. زرګله په دنیا کې ما ته داسې مور وښایه چې خپل اولاد ته دعا نه کوي. ما ته پته ده چې زما مور به تا ته څه ویلي خو که زما مور زما مور ده نو لیونۍ زما ژوند دی. نو زه څه وکړم دلبر خانه زه خو بې بسه سړی یم چې ستا مینې ته ګورم نو د مور جولای راته خالي ښکاري او چې د لیونۍ سترګو ته ګورم نو دنیا راته خالي خالي ښکاري داسې ښکاري چې اور او اوبه چری نشي یو ځای کېدی چری نشي یو ځای کېدی. بابا لیونۍ چېرته تللې وې؟ غږ ولې نه کوې؟ زه چېرته تللې وې؟ بابا زه هغه غلی شه د ځوانې لور په خوله چې هغه دغه راشي نو د غیرتمند پلار سترګې ټیټې شي. زه درنه تپوس کوم چېرته تللې وې؟ بابا بابا نه دشمن نه تا وایا د مرګ فرښته مې وکړه د بابا د عزت دشمنې تا خو په ټول قام کې زما پوزه پرې کړه. تاسو وایې بابا قرآن ګو زه خپل ملګرو سره تللی وم ته خو هسې شک کې هاو. شک نه کوم لیونۍ رښتیا وایم کم سړی چې زناور ګډی او په تشو خبرو د خلکو جیبونه تشئ هغه به د خپلې لور قدم نه پېژنې. زه درته یم حال وایه چېرته تللې وې؟
نن بزتا د خپل لاس خاطر کوم د خپل لاس خاطر بابا لیونه بابا زار ته لوي ما خو چر در باندې د ګلو کو سره نو کړې ما خو لکه د مور ستا پالنه کړې ولوې خو څوکم تا د خپل قسمت نه تم روچت کتلی دي چاته په کتو د غریب سړي نه سر نه ټوپی پروي لوی نه بابا نه ستا لور دومره بې غیرته نه ده چې ستا په عزت به پرېږدي ستا لور په ستا عزت دپاره ځان قرباني کاکا جی سمرو خیال سڑے پہر سڑے خپ ہوئے گی پوالو ٹکولو اولاد خکی گی نا نور ہم خراب شی اور دزوان اولاد خراب دو یرا پیدا شی انتیاد آگے واد پکار دے واد سپین گولا زخم چتا سوی نو ہر دارو پہ بد لگی تا نسیتو ریزان سر سنبھال کے دا خپا کے گا مکا کا جی ماں تو گورا اور زما دی کل زوان ہے تو گورا یقین میں نہ دے چپا دی ٹولا علاقہ کی ماں نہ خیستا زوان کارشی سپن گلا تلونو پلاران دا سلمو تنو تنو گوری تا غی چال چلن تا گوری سلاشا اور چی ہر کل زما زلمے خوخشو تب ایمو گوری اور ٹولا قبیلہ بیمو گوری منگا مداریانی اس خانہ بدوش نہیں اکا کا جی جی گلی پا گلی با دھر پا دھر کر سو سوڑ دو کا او دیارے و زو کم ولی جی زاغ مداریم جی خالق پا گوتو گھڑو تو خواسی خوش ہے مداری ولی تا تا دان دا پتا جی لونہ پیدا شی نخبل قسمت تسان سر روڑی خود خبر چه زما د لور قسمت د چا سره دی اولاد د خدای نعمت وي او بیا مور او پلار د اولاد د سر سوری وي اولاد که ښه وي نو د مور پلار ژوند دې ښه تېرېږي مور بي بي ما ته خپل ځان څه داسې ملامته نه ښکارېږي ما خو ستاسو هر حکم منلی دی د دې نه به نه وسکې چې کومې خبرې نه یې منه کړې نو ما هغه کار کوي کارونه خو زړه کوي مور بي بي مازغه نه کوي مازغه خو صرف سوچ کوي او مینه پسترګو کیږي دلبر خانه مینه خو هر سړی کړی دا خو ما ته داسې لیدې شي لکه چې د لیوانې مینې تم نه سره لیوانې کی مور بی بی دا څه وایي مینه خو هغه پاکه جذبه ده چې کوم منصور په دار باندې خېجوره ما خو لیوانې سره مینه کړې ده مینه مې کړې ده بس ته دلبره بس ته زه دا نه غواړم چې ستا پلار دې په لحد کې تنګ شي چې ستا مور غلطه فیصله کړې ده مور زه ستاسو هر واده منم لیوانے سره کړی واده نشم هیرولی سوچ وکړه دلبره یو خواستا مور ده او بل خواستا مینه ته مینه اخلي او که خپل مور فیصله ستا فیصله می اوري د مور بیبي او زما فیصله هم واوره زما واده کوم خو صرف لیوانے سره به کوم دا زما اخیری فیصله ده پدې چړګې او زه د میلاوې دوه ټولې لارې چې بندې شي نو په قسمت کې د کړکې لارې کولاو شي تاسو یې دلبر خانه ما ته خو دار څخه خوب کاری تا مینا تا دولت خپل غریبي او بې وسي لیونی زه سم په خپل لوز باندې ټینګې ما که زما مور ستا کور ته پر اطلو باندې شرمیږي نو څه وشو زه به په خپل ستا د بابا نه تا وغواړم بابا می چکل ستا سکون واپس راغ لے دے نا جوڑا دے اس تو آیا اگر چیتا ہوئی نی اس تو بوائی تو ہیس فکر مکوا لے ہونے مخ کی گورا چیت سکی گی خو صرف دوم رہا تا ہوا چھ بابا چرتا دے سپنگل پس تلے دے سپنگل پس تلے دے ہاں
سوزلی بدر تویلی دی کاکا جی چی زم داریم خانا بدوش نیم زخ پل زان پر تماشا نشم کولی نو تا دا پر در پدر سنو گردم سپین گولا بچه دا مداریانو دستور مطابق تا دی او سو مداریانو زما دا مرگ نا پس تا مشر بچه او اس دا ستا فرس جوڑی گی چه زما پا نا جوڑتی آگی زما پا دی نا جوڑتی آگی اس تا تماشا ہوگی دا دستور و قانون دا آسمان ننده را کشه وی من جوڑ کرے دے کاکا جی کم شے چه پخپل لاسونو جوڑی گی نو بیا هم پاغ لاسونو باندے ماتی دیم شی تده مطلب تاشو چه تا دخپل دستور نا باغی دخپلو دیر دارو دا پارا غداری عذابی آو زباغین غدارین خو بیا هم ز تازمیم تده قبیل نشم پر خوده کاکا جی او نه د قبیلې خلک ما پر خده شی زه هر څه کولی شم خو تا لپاره تماشه نشم کولی د خدای په امان ته فکر مه کوه کاکا د سبا نه به زه تماشه کوم چا نه چې خپل مخ واړی بچی پردي به هغه دپاره څوک وي او بیا ګوره که نه زه خو یو غریب سړی یم او تا راته ووایه بچی چې ته څوک یې دا تپوس رانه مه کوه کاکا خو صرف دومره واوره چې زه ټوله ورځ څه ګټم که نه نو هغه به نیم ستا یې نیم به زما یې منظوره ده ټیک ده بچی بابا ای بابا بچی بچی اچا رښتیا ویلي دي چې خپلو نه پردي ښي او پردو نه اپردي ښي دا زلمی ما په نیمکاره نیولی دی ښه ده بچی ته د میلمه خیال ساته زه ورځم چې بیزوګان تیار کړم څنګه چللی بیا پاڼو لرا نغلی ته خو پاڼو لرا نغلی خو زمونږ په غاړه دې کچکول واچولو صرف ستا د دیدن دپاره دلبره ته دای ته ځان څه جوړ کړی دی دا شکای دغه دستور دی کن کچکولی وي ارمان زه دلبر د لیونه یم او دا بیان دی د رحمان نه دلبره نه زه تا په دې حالت کې نشم کتی ستا په بدن د مداریان دا جامې ښې نه ښکاري دا جامې خو په ما باندې ډېرې ښې لګي که نه لیونۍ ولې چې دا جامې زما ستا د ملاقات یو لاره ده دلبره لیونۍ بابا بیزوګان دې تیار کړه هو لورې خو زما خیال دی چې نن تماشې لا دا زلمی هم ځان سره بوزم څنګه زلمی بالکل ټیک ده کاکا خو هسې ما یو خبره کوله که نن زه یوازې تللی وی که نه نو تاسو ته به دا پته لګېدلې وه چې زه ستاسو په ټول باندې پوره یم او که نه یم ستا خبره په ګل بدله زویه خو ولې زمونږ د کور ځناور د انسانانو نه زیات هوښیار دي د دې کور انسانان دوکه خو خوړی شي خو ولې زمونږ بیزوګان دوکه نشي خوړی بچی او بیا تا ته خو د دې کلي روغ ودر هم نه دی معلوم زه به دې پوه کړم څنګه چې ستاسو خوښه یې کاکا زه چې ځو زه چې ځو بچی بس که کاکا جی چېرته به ځو ولې ودرېدې بچی لا خو هېڅ هم نه دي شوي لا خو زما د غریبۍ جولۍ تشه ده بچی دا دوه لارې دي یوه لار د غریبانانو جنګړو ته ځي چرته چې هر وخت غریبي مفلسي لوږه او تنده وي او دا بله لار د اوچتو اوچتو خانانو مڼو او محلونو ته ځي چرته چې هر وخت خندا وي خوشحالي وي زما په خیال بچی موږ به نن په دې لار روان شو کېدای شي چې زمونږ دا تشه جولۍ ډکه شي نه نه کاکا جی موږ په دې لار باندې نه شو تللی
منگا خپل د غریبۍ دا جولې دی امیرانو خلکو ته هیڅ چیرې نشو غوړولې. ولې چې دوی د غریب سړي په جولې کې د خیرات په ځای باندې سپکې سپورې او کنځل اچوي؟ نه نه بچې، داسې مه وایه. نن به زه خپل نصیب هم په دې لار ګورم چې خانان زموږ په جولې کې ساجي، خیرات که سپکې خبرې. راځه بچې، راځه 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 راځه. راغه بیا تماشی والا راغه، خیر راوړی بیبی جی، تماشی والا راغلی دی. خدای دې د اولاد په خوشحالو باندې خوشحاله که بیبی جی، تماشی والا راغه. اولاد خوشالو دوا کول والا فقیر تخپل گروان گه خلوگو گورا او بیا جوله خورکا چه و مور دلا نا اوه کو خیرات در کی دا تتسو عمر بی زخو زل دل برخانه نن که زما پزی تا او ستا پزی زوال آره بی نبیا بطا بی وایا دا مور زل دوم رسخ نوی مور بی بی دا اولاد غلطی ماف کوله شی یو زوی د خپل خاندان عزت د معمولی مدارلو لپاره خاورو سره خاورې کی نو بیا وایا نو څه پاتې شو؟ مور بیبی دا کم عزت دی چې د خانانو او د غریبانانو ترمنځ یې د نفرت دیوال ودرولی دی. دا عزت عزت نه دی، غریبانانو پورې خندا کول دي. غریب لپاره زما په اړه کې نفرت نشته. که نفرت دی نو هغه زما ستا د خوښې نه دی. لاړ شه کلي ته، د یو غریب سړي لور خوښه کړه، زه به یې قبوله کړمه. خو د یو مداري سړي لور زما د کور انګور نه شي جوړېدی. که ته د یو مداري لور خپل انګور نه شي جوړولی نو بیا زه هم د خپلې ژبې نه شم اغوښتی. که دا ستا ضد دی نو لیونی زما ضد دی. اوسه باره، نو نن نه پس ستا په دې کور کې هېڅ څه نشته دی. زه به دا وګڼم چې ما د یو زوی کفن شړلو. اوسه باره. هی مور بیبی، مینه تخت دی بادشاهي ده، مینه بخت دی فقیري ده. زمون فقیري قبوله ده مور بیبی. دا بنگلې، دا موټرې او دا جایداد دی خدای ستاسو مبارکي. زه به در په در، خاورې په سر، کلي په کلي خیرات ټولومه او خپله فقیري به کوم. خو یوه خبره مې یاد ساته مور بیبی، چې د لیونۍ سره به واده زه ودرېږه. تر اوسه پورې دې کونو څوک بېنوا نه یې تلی، نو ته به دې څنګه ځې؟ خیر نن خو د دې کور اوده بخت پېښ شو چې ستاسو غونې د لویو خلکو قدمونه ولیدل. کینې تشریف کینې. مدارز ناستی نه نیم راغلی، ستا د لور د بخت فیصلې نه مې دلته قدم اوچت کړی دی. ستاسو د قدمونو لار خو به زه د خپلو سترګو په بڼو جارو کوم. وای خان خیلې، زه ستا د فیصلې انتظار کوم. دا خان خیلی؟ ها دا ټول ستا دی. زما زوی تقدیر او ستا رجلارې به بدلی شي مداري. د دې مطلب دا دی خان خیلی، چې نن به د یو مجبور د خوشحالو سودا د کاغذ په دې ټوکړو کېږي. ته مجبوره یې نه، زه خو تا سره د خپل زوی جن سودا کولو راغلی یم. که دا کم وي نور یې به درکړم. خو تره د خپل لور واده چا بل چا سره وکړه چې زما زوی زما د مرځه واده وکړي. مداري خو ټول عمر تاسو خلک خندی خوشحالی، خو چې نن د هغه په چون کې یو وړه غوندې خوشحالي راغله نو تاسو ولې په اوښکو کې بدلوئ؟ ولې خان خیلې دا ولې؟ د ولې جواب خو جنګ دی. او ته خو زموږ په ټوکرو باندې وخت تېرې. که موږ درباندې خپل خیرات بند کړو نو تاسو به د لوږې نه مړه شئ. که زمونږ دا رزق ستا په لاس کې دی خان خیلې، نو زه لاړه شه او د کاغذ دا ټوکړې ځان سره یوسه. دومی سه زه به ستاسو خوشحالۍ دپاره د خپلو ارمانونو مری خفه کړم. مری به خفه کړم خان خیلې. ډېره ښه ده مداري، په دې کې هم ستا فایده وه. السلام علیکم.
نه بچې دا خوښ کې نه دی او بده وبا ته غریب اوخ کې مبوي بچې چې هر کله یو غریب بچوند کې پړوندي سر باندې خوشحالي راشي نو بیا د هغه په سترګو کې اوخ کې وي ته خوشحالی اوخ کې نو څه بابا د دلبر وایم زما زما او بچې هغه ستا د واده خبرې نه راغلې بابا بچې بابا نن خو داسې توپونه ویل چې لکه فرشته لیونۍ شوې که تا ته مې ویل کړه نو ته به هم لیونۍ شې او په خندا به شې په خندا به شې زما په قسمت کښې خندا چېرته ده لیونۍ زما خندا او خوشحالي خو زما د مور په جولۍ کښې ده هغه نه غواړي چې زما واده ستا غوندې غریبې جینۍ سره وشي زما مور زما واده د دولت سره کول غواړي لیونۍ بابا لیونۍ نامه زما ته د لیونتوب خبرې ته کې اوس اوسې مور راغلې وه او بابا سره زما ستا د واده خبرې کولې د واده خبرې کولې دا څه چې ویلې ولې زما مور خو ډېره عزت نه کړه د هغې د عزت څنګه مات شو مات شو ولې به نه ماتېږي زما مور نه ده زه د هغې نازبینې زوی یم او بیا ستا خوښې ده که نه او که نه الله خدای پاکه نن میله د زړه ارمان پوره شو او اوس به د واده بندوبست کوو دې دا مطلب دی چې دلبر داسې نه منې کېږي صحیح ورش فولادي ته ووایي سپینګل وایي چې دلبر چې هر ځای وي هغه لاس نه ماته کوي ور دی استاد ما د سپینګل یو پیغام روړ دی سپینګل بیا ما څه غواړي دلبری مرګ فولادي د خپل یار دپاره یو دلبر څه داسې لس دلبران لر کولی شي زما نوم فولادي دی او په لاسونو کښې مې دومره طاقت دی چې په چا ګزار وکړم نو ویشنه میدان ښه ګرمولی شي ښکلی تقریر کې ما ته خو داسې ښکاري لکه په بسونو کښې چې د دوایرې خرشي کړي ډېر ښه ځوان یې رحم مې در باندې راځي ګنې دویمې خبرې ته زه سړی نه پرېږدم بلکل ټیک وایې د پړانګ بچیا ما ته خو داسې ښکاري چې دا ټوله هدیره هم ستا د لاسه ډکه پرته ده ما نه ده ډکه کړې خو ستا قبر به پکې ضرور جوړوم زما خیال دی د کوره جوړ خپه راوتې دا ستا قصور نه دی ځکه دې لکه د ګلډانګ چې ما ته خوله واچوله خو خیر دی خفه کېږم زه به دې ټیک کړم او زه د کوره خفه نه یم راوتې ته راوتې تا زما یار خفه کړې زه تا پسې سپینګل رالېږلی یم ښه نو ته سپینګل رالېږلی ه د څه دپاره ستا مرګ دپاره د جاپاني بچیا دا خو به نن پته لګي چې مرګ ستا راغلی دی او که زما سلیم خانه بچې ما تاسو سره څه بد کړي دي چې تاسو ما له دومره غټه سزا راکوئ مور بیبي دا تاسو څنګه خبرې کوئ خدای دې هغه ورځ نه راولي چې موږ ستاسو دپاره سزا سوچ وکړو
سزانه ده دا بل کوم خبره ده دلبر خان ستار اور ده او ته پوهه نه خان خيله لالا پوهه خو زما وراره کو کم مداری ته چې تا پس پک نظر کتلیو هم هغه مداری دی نن پکار راغو ستا امانت مې تا پورې ژوندی را رسولو سنبھال نکاح شوی دی لیونه او پتا بشی زیا سما دلور اسرا جوڑ جا صدر دخواست کون منت کرتا کون سوری دے تمانا اخبالی لورو کا جنہ زان پی جانی نمرا پی جانی اور جہان پی جانی تب سو کرو تاسی لیوانو سر رکھو سب کور ہمواری کی لوری دا پتا دے چاکانی ہوشوی لوری سارا خوب زما چندم خراب سی اس بس دا زما لور دا خور دا مور دا یا بابا دا گور کنا ما دوا د جامی اچو دی دی ما دل پر کر ابو ز کنا دل پر پر ما پتا وای غلی کلی ولا غلی جا بابا ما دل پر کر ابو ز ما بولا ما بولا لے ولا لے ولا
او بچه سو خوستا پا خوخا خوخیم تابا سو ضرور پوسم حال تابا دی ضرور پوسم سلیم خان پیاز هم خوری او د بین نه هم یریږي ګوره بچو چې زما پټه کوزه شي کنه چې بیا زه ستا په سر باندې سیرې څنګه تړم لومړی حق ستاسو دی لالا ولې چې ته مشر یې لومړی به ستا واده کېږي بیا بیا به زما واده زمونږ څه دي سر چاپیرو مګوره ظالما ستا په لاره کې ستا په انتظار باندې هم څوک پلاړي زما د ګل په شان نازکې معشوقې زما لپاره خپل ژوند مه خرابوه زه خو د عوام ارغیم نن دلته او سبا بل ځای کې او هغه چا ویلي دي څوک چې د لال تمه کوي ښامار به یې خوري سر مې نن هسې تار په تار دی ستا دیدن په ما انګار دی خو ولې اوس زما یو ډېر ضروري کار دی زه څه ویلی شم انځرګله ستا زما په مینه یقین نه راځي یو ورځ به ضرور راځي چې ته به زما د خبرو په مطلب پوه شې ګورو الفتې زه ستا په دې ابجدو باندې نه پوهېږم ښه ټیک ده چې زه یو ټوکی عاشق یم خو بل طرف ته زه یو نیک مسلمان هم یم او په یو خبره باندې پوهېږم که ماته یې چې کوی ته ټوپ کا نو زه به کوی ته هم ټوپ کړم که ماته یې چې د بجلی تارونو ته لاس واچوه نو زه به هغې ته هم لاس واچوم نه نه داسې مه وایه تا ته به په خپله پته ولګي چې زما د خبرو مطلب څه دی خدای خبر چې ستا هغه وخت به کله راځي موجوده وخت کې ما سره صرف او صرف ته لیونی فکر دی داور ما تالا سر وړي دي ما تستاستر دوم خړ ښکاري
زن خورم دا روټې یوسا زن خورم دا روټې تا څه وایې کمکلي زما سترګې تا ته خړې ښکاري ته زما سترګو کې خوب وګوره دلبر چېرته یې دلبر چېرته یې دلبر ته خالي ده که نه زما دلبر راوله دلبر ته ووایه چې وګوره دې ظالمان زنځیرونو کې تړلې یم هغه ته ووایه چې ما دې زنځیرونو نه خلاصې کړي دلبره ته چېرته یې دلبره ته راشه کنه دلبره ته راشه کنه جاړمه نادانې جاړمه هرې شپې پسې ورځ ضرور راځي هر څه به ټیک شي ها نو دا چیرونه ما ته خې ده ته وګوره وای شپې پسې ورځ راځي شپې پسې سهار راځي سهار ځان پوه کړه دا وګوره تا له ما روټه او لوګان روډي دي دلبر ویچ روټه دې وخوري نو دلبر ویلې دي بیا خو به زه ضرور خورم یا نانا د کور مالا تم خیال ساتا گیا جابر ټول کار خراب دے اڈیر شان ننکلی توڑا دی اخبار آڑا ایلا دے پوئے کو ڈبل ڈیکرا تو بوئی دے گزارا نکی گی ہے دا ڈوڑا دے خام را آڑا کنا تا تا نخ کاری دی زمان دے پا ڈوڑا پا دے بچے وچے وچے تو خبا کی گا ماں ما ته دلبر ویلې دي چې هر ورځ به لیونۍ له روټۍ راوړي دا سرې سلیمه تا دنیا دا پړک پړک او رڼا ستا نه بغیر نرګس دپاره توره تیاره ده ما ستا د خولې نه دا اورېدل غوښتل نرګس اوس د دنیا یو طاقت هم تا ما نشي جدا کولی ته څومره ښه یې سلیمه رښتیا وایې نرګس برهانا یا الله ته خیر را پیښ کې پلستر خو یې په خپه باندې لګېدلې دي خو چې په دې غوږونو باندې څه چله شو دلبرخانه وایا څه تندر د باندې را پرېوته انځرګله زموږ خورې ټوله کاته دړې ورې کړه یار کاته اوس پوه شو څه پوه شوې پوه شوم دا چې تا په توت کې دا بیرې څنګه شمارلې یار شکر وباسه انځرګله چې ستا په سر مې څپلۍ نه دي شمارلې یار د کار خبره کوه د مطلب خبره کوه ستاسو دپاره د مطلب خبره دا ده جی چې مه کوه لوبې د هغو زلفو مارانو سره چې نشته دمې د اسپتال د ډاکترانو سره پخپه خو یې دله ملم ولګولو خو په زړه به دله څوک ملم لګی انځرګله زما د مرض دوا ته یار تا ته خو پته ده چې په دې دنیا کې زما هیڅ څوک نشته دی سوای ستا نه تم یار ہوں میں دوست میں ہوں میں یار زمائے او کار کا لا شالتا او لیونی دا کول رو بس یار او کرے یار یہ تقدیر ہو بولے یار دا سے فرمائش ترا تو کو چرے کاٹے پے اور ایڈوکیشن کی نشتا تو پخپل سوچو کہ یار زلی ونے دا میاگنو دا کور سنگرا ولم یار پرے دا یار انجر کولا دا کاٹا تا تمرا گران نہ دے یار خبر دی ٹھیک دا خو خودیاں انکار مه کوئ انځرګله ما ته خو څلور طرفه تیاره ښکاري نن مې د امیدونو رڼا ستا په مخ باندې ولیدله ځکه مې تا ته د خپل ټول زړه حل وې که تا انکار وکړې انځرګله نو زما او ستا یارانه به هم ختمه شي او روري به هم ختمه شي مینه دلبرخانه ګوره زه جذباتي غوندې سړی یم ما سره به داسې خبرې نه کوې د خپل یار دپاره خو به زه خپل ځان قربان کړم خو دوستانه به هېڅ چېرې پرې نه دم ورشه یار زما په خو به ټیک شي خو خدای خبر چې لیونۍ به دې دنیا ته دنیا وي او که نه که همیشه به خاندي او جاړې به اوسه یار لیونۍ نن خو دلبر هم راغلی دلبر راغلی دی ولې ستا په ما یقین نشته لیکن خو میاله راشي چې دلبر به خپل سترګو باندې ووینم ته ما پرانیزه که نه ګوره ته ما پرانیزه که نه خدای دپاره ما پرانیزه چې زه دلبر ووینم پرانیزه اوس مې ګرانې څه کنه زه درته وایم
دی جنا لاس پریگا تلی ونے لاس کو زمانہ مر گم نشی خلاص ہولے نی تو چوکے اول نے دختے پلستر لڑے کا نو بیا با جواب در کم نسو کم او دا سوکتا دخامار پسر باندے خلق یواخ پیک دکنجیا استاد پارا زمادہ یواخ پتے ردا دیر خدا سام جوڑ مرگ خوخ دے مرگ زمانہ ستا خوخ دے خرد جالا و نن بزد زانه تا مخی کوما اترے گئی او بے غیرت مداری منو شرم نلن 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 چو مازی رو سری بانی لازو چتا وائی زبستا سو تو خونو سو دو تماشا کول والا مداری دا زما دے کم مرہ تماشا کو روکا زدر تا ویم غلے شا بوڑے دا تا پو تا خپل زین ہو کا تے ز سو کم اثر کو غلے شلائنا دا یو استرگ خود رخ دے اگست دا او دا بل استرگ بدن زو باسم گرے لا شا مداری اتھا جی تا کم نماز دے مور دا حکم لے باغی کی کا زوی دے تمرا خوک دے نو بیائی پا کور کے نوا غلشا مداری غلشا زیو پختانا موری ما دا دی نمکی زب پلو دلو پا کلاس کی برکا ما تو رکشا دا مصیبتا سر بوزا رکشا زبی ما اول دا کور تو رسوم نو بیا بدا تا سر گورم رازا بابا ما خود دیل طلاقم ورکو کاکا تا بیا هم زما په سر تپلا آخر زه څه وکړم د لیونتوب نه پس هم د مینې بوج د دې د سر نه کوز نه شو کومه مینه چې د دې په زړه کې ځای شوې ده هغه دې نه ته وستی شي خو ته خو د لړې نه پته وې په مینه ورسره څو خبرې وکړه په خپل اعتبار کې واخله زما مرگری زما پنوم دا خلقو خپی لاس ما تایی ارزو زد خزمی نتو کم دا نشکی دی که دا نشکی دی نزم خپل لور پا دا نشم خیجو لیسپین گولا نده پکار نده پکار زما دا سوزم زما دا لور پا جولے که خوشحالی نشیا جولے دی خو پا خپل بنیتا و نامرا دی بابا دی بچا دا سو خوشحالی ورکی دتا تا بنن زه خوشحالي ورکوم زه خوشحالي ورکوم تاسکه لوی تاسکه بابا تا زما سره جوړا په وینو باندې سره کړی دا او نن نن به زه دې نن به دې په وینو باندې سره نن نه تاسکه بابا پرېدا زه دې نه څه دې بابا ونه ونه څه چې در پاتې شو غلشا دا شاسپین ګره لارشا اسے نچی یو لور دا پلار پاولان دے پل خاون کوتا کوتا کی لاشا دا خاون وجل دمرا سان ندی کاکا زستا لیاز کو گنی دا با ما وقتی ختم کرے او چپ چپ بھی آیا زدر توے موزا دا دی کورا موزا دا دی کورا تیرا خدا بچا بابا بابا بابا
راځه مشرې کېنې کېنه مشرې. میا صاحب د خدای په خدایه کې همدغه یوه لور مې ده چې نه خو په ځان ده اور نه په جهان. خفه کېږم وروره، د خدای په کارونو کې صبر پکار دی. او بیا خو موږ راغلي یو ستا لور دپاره یو، که خیر وي نو ډېر سر به ټیک شي. خدای دې ستاسو خوله بختوره کړي. میا صاحب ودرېږه چې زه لیونۍ ته آواز وکړم. لیونۍ یا لیونۍ چېرته لاړه ده؟ جرګې کې نشته. ته ودرېږه چې کمره کې وګورم. یا لورې یا لیونۍ دلته هم نشته. خدای خبر شه چې چېرته لاړه. لیونۍ خواره نصیبه. یو میا صاحب ته وګوره، لیونۍ ده چېلو سره جګړه کوي لګیا ده. راځئ چې ورشو ورپسې. راځئ و زما کمکلې نادانې لورې و دا څه کې لګیا ہے نه نه بچی، پتا چې څوک لاس چت کی زه به د هغې لاسونه ماتم. دا وګوره ما تاره پاره څه روړی دي. وا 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 څومره ښایسته جوړه ده. ستا د واده جوړه ده بچی. زما د واده جوړه زما د واده جوړه. ما سر څوک واده نه کوي. بابا تو دروغ وایې. تو ما وخی. تو د زړه نه زما بابا. تو زړه نه زما بابا. تو زړه نه زما. ما ته وګوره بچي، زه تا سره لوس کوم چې ستا واده به کېږي او ضرور به کېږي. زما واده به کېږي. زما واده به کېږي بابا. زما واده به کېږي که نه؟ آوا ولې به نه کېږي ستا واده؟ زه چې ځم ښه بابا زه ځم چې زما واده وکړم که نه. تا ته به ډېرې پتاسې راوړم. ښه ښه ده بچی، خدای مې سپارلې. بچی تر سوه پرې کټ کې پروت دی او هغې سپېرې په مینه کې به کړېږي تر کومه پورې چې مې په تن کې سا او په سترګو کښې مې د لیونۍ تصویر غړېږي. مور بی بی بچی زه خو ستا په سر باندې څېره لیدل غواړم او ته را کفن تکل کې. او مور بی بی څوک په ژوند باندې تنګ دي او څوک په خوشحالو پسې ګرځي. زما د خوشحالو نه نفرت دی، نفرت دی مور بی بی. سترګې وغړو بچی، زه ستا مور یم. زما په تا باندې حق دی او په دې حق باندې لیونۍ صرف زموږ دولت لپاره بچی ډاکه اچولې ده. نه مور نه، که د لیونۍ سترګې زموږ په دولت وی نو هغه به لیونۍ سپېلنۍ هېڅ چرې نه ګرځېده. هغې به ما ته نورې لارې هم خوله شي مور بی بی، نورې لارې هم خوله شي. بس خبرې مه کوه بچی، ته ما له جواب راکړه چې واده کې او که نه. نه اوس خو نشم کولی مور بی بی، خو که ستا زړه په دې باندې صبرېږي نو بیا به زه واده ضرور وکړم، خو په یو شرط. د شهباز خان ښځه او د شمشیر خان لور دومره کمزوره شوله چې د خپل زوی شرط به قبولوي. شرط وایه بچی، شرط. شرط دا دی چې اول سلیم خان له واده وکړه، بیا به زه واده کوم. ټیک ده بچی، زه به ستا شرط پوره کوم. ته ما سره واده وکړه که نه؟ دا ټول میراث مړي ما سره واده نه کوي. دا سره واده کوم؟ ما خو واده کړی دی درخو سره. او که چېرې درخو ته پته ولګي ډېر به خپه شي، ډېر به خپه شي، خپه به شي. خواب را روان هسې مې دسمیس نه کوي. ورکېږه، امره کېږه.
زما خوري دا ټول زما دشمنان دي وای وای چې تا سره واده نه کوم ته زما دلبر سره واده وکړې که نه اوا زه به ستا واده کوم چېرته چې ته وې خو لږ د ځان خیال ساته ولې چې جنکۍ په داسې خبرو کولو باندې بدې ښکاري جنکۍ په داسې خبرو بدې ښکاري ولې زه جینۍ یم څه ته جینۍ او ډېره ښه جینۍ خو زما خبره به منې که څه داسې غلط حرکت ته وکړو که نه نو په هغه وخت باندې دنه د واده سره جوړوي نه نه بالکل نه څنګه چې ته وې ما هغسې به وکړم خو زما واده دلبر سره وکړه که نه بچې څومره چې زر کېدې شي د لیونۍ واده چا سره وکړه خبره دې په ګل بدلا دی په دې حال کې به څوک دپاره تیار شي د خدای خدایي لویه ده بچې داسې خلک هم شته چې د ځان دپاره نه د بل دپاره ژوند تېروي ته چا سره خبره خو وکړه السلام علیکم رونو وعلیکم السلام رونو ما ټول عمر ستاسو خدمت کړی دی ستاسو د کلي په لرو کوڅو کې مې تماشې کړې دي ستاسو په خوشحالۍ کې مې خوشحالۍ کړې دي او ستاسو په غم کې برابر جړلې دي ما ټول عمر ستاسو په خیرات او په زکات تیر کړی دی ولې نن مې د الله په نوم یو داسې ځوان ته سوال دی چې زما په جولۍ کې د خپل ژوند خیرات واچوي د خپل سر قرباني ورکي شته دی څوک داسې ځوان چې زما برباد کور آباد کی او زما لیونۍ لور سره واده کی اے خلکو مداری کا کام د لور سره جوړ لیونۍ شو هغه لیونۍ سره به څوک واده کوي انکار مه کوه زلمیا تا انکار زما د لور مرګ جوړی دی شي په دنیا بلک بوج کم شو مداری کاکا موږ خو لیونو زنم نه یریږو ترا ته لیونۍ په غاړه کې زره داسې کرا ته برچته بل ځای وګوره اے د ځمکې او د آسمانونو مالکا تا خو په قرآن مجید کې فرمایلی دي چې عاجزي ستا خوښه ده خو ولې ستا دا انسانان د عاجز سړي نه نفرت کوي پشلیدلې چولۍ کې خیرات اچول خپله بې عزتي ګڼي ولې زما اوس هم پوخ یقین دی چې ستا په دې ځمکه به یو انسان ضرور داسې پیدا کیږي چې زما په جولۍ کې به خپلې ټولې خوشحالۍ واچوي او زما لیونۍ لور سره به واده وکړي ستا دا سوال هیڅوک نشي قبلولې مداری کاکا زمونږ ټول ګپ شپ دې خراب کو سچ ته دا جولۍ بل چاته غړوا تا ټیک ویل بچې تا ټیک ویل زما خپل نصیب ښه نه دی کومه جولۍ چې شلېدلې وي په هغې کې خو خپل خیرات هم نه راټولېږي د بل خیرات به پکې څنګه ځای کېږي څنګه به ځای کېږي خدا تاسو ټول د خدای خوشحاله ساتي ودرېږه مداری کاکا د چا چې خپله جولۍ سوری سوری وي هغه به چا له څه ورکي ستا د لیونۍ لور سره به زه واده کوم تاسو وې بچې زه ټیک ویم کاکا بچې زما لور لیونۍ ده او ته یو لوی خان یې خان نه انسان وایه کاکا او هغه به بیا څه انسان یې چې د بل انسان په کار رانشي تاسې دلبر خانه د مداری کاکا لور لیونۍ ده لیونۍ هغه که لیونۍ ده او که سپلنۍ ده هر څه چې ده خو د هغې سره به واده زه کومه زه کاکا ته لاړ شه د واده بندوبست وکړه زه لاړ شه بچې دلبره چې د خولې نه یو خبره ونه باسې خدای ته وګوره مور بی بی انکار مه کوه که تا انکار وکړو نو په ټول کلي کې به زه وشرمېږم ولې چې ما مداری کاکا ته د خلکو په مخ کې د واده د تیارۍ ویلي دي داسې به دلبره داسې به اول خو هغه په نامه د لیونۍ وه او اوس په رښتیا باندې لیونۍ ده تا هغې سره واده نشې کولی دا کور دی پاګل خانه نه ده زه به د لیونۍ سره واده ضرور کوم د هغې د لیونتوب ذمېداره هم ته یې مور بی بی هم ته یې د لیونۍ د ارمانونو قاتلې د هغې د دارو علاج به اوس زه جوړېږم غلې شه د تقدیر لیک په اوښکلو باندې دا به د هغې نصیب و نصیب ته ظلم مه وایه مور بی بی
داغه نصیب نو چانه چې د عزت جوړ کړی دی نرګسې د نکلو زورم خو دلا پیکه شوی هم نه دی او بیا ګس ژبه دې راوخ کړه ته چې هر څه وې مورې خو زه د دې کور بربادي نه شم کتی یو طرف ته ځوانه جینۍ لیونۍ شوه او بل طرف ته ځوانه لک چپ شه جینۍ مورې بیبي نرګس چې څه وویي نو ټیکې وویې که د خان لالا واده مې لیونۍ سره ونه شو نو د انجام ذمواري به په تاسو باندې پرېږده سلیم خانه چې مور بیبي په دې معاشره کې خپل عزت قایم وساتي دا هغه مور ده چې د خپل اولاد نه ورته خاني زیاته خوږه ده په هغه خانۍ به څه کې چې د اولاد خوشحالي پکې نه وي اوس هم وخت مور بیبي یو هغه ښځه وه چې ستا د زوی دپاره لیونۍ شوه تا خپل زوی دپاره څه وکړه بس دې ناوې بس دې سم چې خوښه یې نه هغه وکوئ زما څه ما خو هر څه تاسو د خوشحالۍ لپاره کولم وا مور بی زین دا باد نن خود بالکل زو گټلم سلیم خانه زما مور د غسین لګه ترخه ده خو خپل خانی قائم ساتي ولی مورې چنده سانو کول ګورده هرشه مورې یو څه مارور تیر ټه هرشه څه ته وتوریا دې خلی شکر بچی دیو تا سلام وکا دستا یور دا او دی مور دا دوی تا سلام وکا اسی سلام وکا سلام وکا بچی گن دادا واده جوڑا بدنو باسا نا نا سلام کم سلام استادم سلام کم خا وی دا خو جاڑی جاڑا ما چیزا ما واتی کنا بتا تا دیر وکو مخا جاڑا مخا گلی شلیوانه او دې په خپو پلو ده کینی بیا به دې واده نه کیږي نه دې ته وایه کنه چې زما واده وکړي تو ګوره زه ستا پوته پرته یم لیونه ګلبره نه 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 کمرې ته بوځه لیوانه که ناوې خو ګورې شور ونه کړې که شور کې نو دا جامې ته نه وباسم او بیا بلې جینۍ ته اچوم او پوه شوې نه نه زه بالکل شور نه کوم زه ناوې یم که نه زه ناوې یم ما نه به دا جامې نه وباسې ما نه به دا جامې نه وباسې ټیک دی بچې خو چې زه درته څه وایم نو هغه به منې نن ستا واده دی ګوره تا زلمی به اوس راځي ته به د هغه نه شرمېږې هغه به تا سره خبرې کوي او ته به هغه سره خبرې کوې خو بچې اوس جاړه ما بس کېنه کېنه ښه زستا دلبری ما
دا خوب نه دی لیونی، دا حقیقت دی. ته زما ناوې. که دا حقیقت دی نو د دې ورځې راتلو دپاره خدای خبر ما د الله تعالی نه څومره دعاګانې غوښتې دي، څومره دعاګانې غوښتې دي. دا ته څه ویلې ونی؟ ته خو بالکل ټیک شوې، ته بالکل ټیک شوې لیونی. زه ځم چې مور ربی ته ووایم. زه ځم چې مور ربی ته ووایم چې زما لیونی ټیک شوه، زما لیونی بالکل ټیک شوه. څه چې وشو خانخېلې، هغسې مو شو. اوس دوا کوه چې خدای دې نګور ټیک کړي. یا بای هغه لیونی خو ټیک شوه رښتیا بچې؟ که یقین دې نه راځي، راشه په خپلو سترګو یې وګوره. شکر دی خدایه چروندار مې ټیک شو. دا ټول کار ته پوجو شو. که ته نه که نه قسم په خدای راکاري چرې نه شي کېدی. او دا ټول د دې تسپو برکت دی. تسپو کوششونه کې مداري غني انجام باندې خلوي. او غلشک تپوسا د انتقام کومور چې نن زما په زړه بل دی، هغه به زه د سپین ګول په وینه یخوما. نن د دنیا یو طاقت هم زما مخه نشي نیولی. غلشک ایدلا تو هم خپل مرګ دلته راوسته. ډېر ډېر شودګان مې لیدلې دي سپین ګله، ستا غوندې شوده مې نن ولیدلو چې د خپلې قبیلې عزت یې په خپله پته ولګولو. زه د خپلې خوښې دپاره د قبیلې عزت څه پوره قبیله پته ولګولی شم. نن داسې ښکاري چې ته سپین ګل د زړه یو ارمان به پوره کېږي، ځکه زما په زړه کې تا ته دلی خوش کیږي. نن خدای په خپله زما د چړې لاندې راوست. دا خو به اوس پته لګي چې دا چاره ستا ونیس کې او که زما. Thank you.
هغه چا رښتیا ویلي وو چې پکه وه په چا چې اسې ولېږي پتا دا دې څوک وروره دا دې څوک خان خېلې خورې هغه وګوره لېونې لورې نوې ژوند دې مبارک شه خدای دې تاسو دواړه شاد